أرمانون يا من خيما خاموشا يا ما يا وخيما هي سوق مي ويا لناشي بس بطا شانتي كسايا مزا ربا سمد حال ظاهر يتا باطن يتا ربا دير رشكي هنا تاسو تخبدا معلومة شوي وي چه دار دالي ما تاسو تولي راولي گلا زو خوشالا يما اخبال پا خوشالي كي تاسو شريكوال غوارم زرق می غواړی چې ثابت نړی کې چاکلیټ وې شما نن ما خام به زستا سو د میل پته مناسیم آپا د تا وګوره مالا چاکلیټ نه راغې ولې د وګو په شان جنګ کوي یو ځای خوري کنه دې جګړې کوي زل کوم خاخه درکو مدا واخلا اے دیخ ورا کا مال هم را کا یوازی یوازی خوری خدا واخلا دا چاکلیټ سم نو مزیدار دی کنو پر اختیار ډیر مزیدار دی اوس ټول په یو رس کې نه خوري او ټول نه خورو کم مکوا فریدا ته مخرا اخرا اخرا او وس خورم اسیا پی دا ایڈیٹر اچدا ډیر خخه زدا ډیر مزیدار مزیدار چاکلیټونه را لیږي زما یو فین ایڈیٹر ته را لیګلیو اغه مات را لیګل دی او خدا فین دی سوک مطلب چرته وسیگی سکار کئی سخو ہوا یا تو نو خما ته نه ده پتا اس فین دی زما د خپل په خو خراولی کی شی زونه سمر زل ما منه کړی دا خو نه منه کیږي اغه نو لی منه کوي اغه خپل مرزاین را لیږي اغه او دومره مالدار ده اغه وسلور گیفتن را ولی گنو سجل بوش خنخ کاریږي ولی اپی ولی خنه لگی تبا ما غیلا س گیفت ورو لیږي خبر خدا بالکل ٹھیک کئی زما چاکلیټ ختم شو یو بل را سلو یا نادی د جینه یې تو خپلم بیا را کو مال چاکلیټ خبر نیم چې دا خلق څه سوچ کوي دا نوی ټیلنٹ په نوم باندې د ټکې ټکې رائټرز اوچت کړل یار ارورا موږ په ډیر خوارای باندې نوم ګټلې دے زکه چې په کم لائنز باندې موږ لیکلې شو بل څوک نشي لیکلې یار نن مزر صاحب صحیح خبر وکړه تاسو ستاسو د هنر نه څوک انکار کولی شي کشاله دادا چې د گاونډي هیواد ډرامې ډېرې مشهورې شوې موږ څوک نه دلته هم ښه کار کیږي زما مصروفیت ډېر سیوا شوې دي په ملیشیا کې سیریل جوړو به زه ډېر خوندور ټوپک راوړې دی یار واه رائټر څوک دی د لیکوال خو ما ډو نوم ونه لیدو کمال دی د رائټر نوم درته پته نشته او ته به ډرامه ډایرکټ کړې یار سپرا تی رائٹر پنوم کی سیبا التے د کمن د مزر حیات سے پنوم نکلے او دا شیر یار احمد دے سمرا ہینڈسم دے داس انسان د چاچ په اول نظر پریوزی نو بس بیا دا غشی وزو سا جواب ورکم اغلا شیر یار احمد ما تاسو تمخ کی هم ویلو چی تاسو مالا ڈالی مرا لے گئی زه د خپل فینز نه ډالۍ اغستل نه خوښومه هیله لرم چې تاسو به زما په خبره پوه شوي یئ هسې چاکلیټس ډېر خوندور وو زما ټول کور والا ډېر په مینه وخوړل د هغې دپاره ډېره مننه السلام علیکم وعلیکم السلام تما سمر رسول منا کڑے چې راځه کمرې ته به اجازه تل غیر اخلاقی کار دے ته بیخی په دې نه پوهیږي زما د ماما کور دے
ما ته د چا د اجازه ضرورت نشته دی اسې ماما او مامي کمزې دي د چا خپلوانو کړه د هغو تپوس لتلې دي څه کار وسا نه اسې ما ستا هغه ډرامه لیدلې وه د چا په حق له دا خبره خواره شوې وه چې تا لیکلې وه نو ته دلته په ما پورې خندا کول راغلې ته راتله تکلیف ته ویلې کو تا په خپله په ځان پورې خندا کړې ګوره زه د بحث په موډ کې نه یم اسې بیا د پاره داسې غلطي ونه کړې د پوهولو ډېره مننه بس دا خبره وه نه اسې راغلې وم نو ما سوچ وکړو دا د نیکه کار وکم چهره باندې نسکې فلګور کې به د اسکلې وکنه چې کنه مې د اسکلې نو ترا باندې اوس کوه کنه کنجوسه راولما هلو بنت هوا هلو رشکی هینا خبرې کوم جی رشکی هینا تاسو په خپل ډایجست کې دا خبره لیکلې ده چې نو ریتا انمول لیکلې ده ما نه لیکلې او دا هم لیکلې چې تیر شوی خبر چې وو هغه په غلطۍ خبر شوی ده تاسو ولې ولیکل تاسو اکچولی رشکی هینا ریدا انمول مونږ ته ویل یو چې اغوی په سکریپټ کې ډیر زیات چینجز کړی دي او قصه هم لکه بدله کړې ده نو تاسو خو خبر یې چې اکثر داسې قصې یو شان ته خیږي او په اتفاق باندې باز نیم یو وخت قصه بیخي یو شان خیږي هغه سکریپټ هم مالک لیو او تاسو خبر هم یې چې هغه قصه زما وه هلو هلو رشکی هینا رشکی هینا څه داسې ځای چې لاړه شي سیګنل راځي مال ستاسو آواز راځي هلو الا هلو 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 سو شو رضا انمول دا هم واغستا سوک هغه بنتې هوا دې ما ته ویلي چې خپل په ډایجست کې به دا خبره لیکي چې خبر جوګنو زما کیسه د هغې اصل رایټر زوی یم د هغې نه پسې دا خبره خپره کړه چې رضا انمول د هغې رایټر ده زه نه یم هغې دا هم واغستا ګوره فریده داسې کارونه مدام کیږي ټي وي کې موقع ملاوېدل ډېره ګرانه ده اوس ته پلیز دې ډایجست والا سره ورانه نه کې پوه شوې د هر څه ما سره ولې کېږي بنتې هوا هم بدل شوه د هغې لهجه انداز بیخي بدل شوی دی آیا په دروغو کې دومره طاقت وي چې رښتیا او ته ماتې ورکړي تاسې په ژورو خبرو سوچ پکوه نړۍ کې په دې خبرو عمل نه کېږي د خپل زړه نه ته بس هو واوره ته که د خپل زړه اوري که نه نو د نړۍ سره چرته هم اوږه په اوږه نشي تللې دې خوا وګوره زما په خبره پوه شوې شابوس لږه وخانده او لاړه شه کچن کې لږ لوښې وینځه زما سره لږه مرسته وکړه ورشه سر د خوب او د جگنو ریټینګ خو اولنې اپیسود نه ډیر ښه روان دی او خلکو هم د ډرامه ډیره زیاته خوښه کړه د دې کریډیټ تاسو ته هم سي تاسو د ډرامه ډیر زر امپروف کړه ثانک یو سر اسې ریحان خان ډایرکشن هم ډیر ښه کړی دی او ردا انمول لیکل هم ډیره ښه ده مونږ ته خو اډیم نه و چې هغه دومره ښه لیکواله هم ده مونږ ته داسې نورې ډرامې جوړول پکار دي خلکو لا تفریح پکار ده جی سر هسه سر ریدان مول له مبارکی ور کول پکار دی چې مونږ له یو بل ډراما هم ولیکي تاسو دا غي سره خبر او کوي خو غي ومنل نو کار شروع کوي ٹھیک ده سر سر دا س اسکریپټ دی او راګه سر تاسو سره په خبره کول دی نو بچیا لک په زور وایا
خيو منت تو عايز رازما هلو السلام عليكم وعليكم السلام سوق تاسو رشكه هنا خبري کوي کنه او جي تاسو سوق جيزا شهريار احمد خبري کوما شهريار لارا جي شهريار سوق شهريار اب ايميلز تاسو ته زما نمبر د کوم ځای نه میلاو شو وای چې په لټولو باندې خدای میلاویږي دا خو بیا هم صرف یو فون نمبر وو تاسو ولې فون وکړو تاسو اکچولی که اختیار باندې وای نو ډېر سټرګل مې وکړو ستاسو نمبر دپاره بلکې داسې ووایې یو د اور دریاب وو چې تیر مې کړو نو ستاسو نمبر ترلاسه شو او ستاسو د اواز اورېدو نه پس ما ته داسې ښکاري چې زه د دنیا د ټولو نه بختور انسان یم ګورې ما تاسو ته ویلي وو چې زما ډېر ښه فینس دي او زه د خپل فینس ډېر قدر کوم خو او مام تاسو ته ویلي وو ستاسو د فینس په لیست کې زما نوم به د ټولو نه په ټوپ کې وي خو زه خپل فینس سره په فون باندې خبرې اترې نشم کولی زما خپل مصروفیاتي ما سره دومره ټایم نه وي ستاسو په مصروفیاتو باندې ډېر ښه پوهېږم اینډ ټرسټ می زه سه تنګولو والا سړی نه یم چیپ فین یم اصل کې یو بینکر یم زما ټوله فیملی په دې ملک کې نشته ټول بهر اوسیږي نو داسې هغو سره میلاویدو لازم نو زما ټریولینګ شوق هم پوره شي ستاسو کیسې مې ولوستې نو ماته محسوس شو چې تاسو ته زما په شان دی ټریولینګ ډېر شوق دی داسې لکه چې زما په شان دی تاسو نیمه دنیا خو به ګرځېدلې یې کنه او او بالکل زو اکثر بهر ته زما راځم خپل په کیسو کې زو هم حق کزه لکم کم زه چې زه په ویکیشن زما جی واو ستاسو زما انټرست ډیر سمون خوري اکثر داسې کیږي چې د ډیر خلکو خیالات دیو بل سره سمون خوري الا نه داسې اکثر نه ډیر کم کیږي چې زمون خیالات د بل سره سمون خوري څنګه چې ستاسو زما ما تاسو ته ووایې کنه فریده ښه د خدای په امان مور درته غږ کوي راځم ته چا فون و څوک نه فین و څوک خبر نه یم چې خلک ولې نه پوهېږي زموږ خپل هم مصروفیات وي ښه فین وه تا هم هغه د چاکلیټ والا فین وه او هم حق وه نوم یې څه دی د هغې نوم شهرین شهرین نوم یې راته ویل دي شهرین ډېر ښایسته نومې دی هم هغسې څنګه چې ستا په قیسو کې د هیروین نومې که نه او څه هغه هلک تا ته فون کړی دی نمبر سره ته کوم ځای نه راغی خبر نه یم هسې د چا فون نمبر اغستل څه ګران کار دی څه وایي ښکاري چې تا پسې لیونۍ شوی دی داسې هېڅ خبره نه ده وایي چې زه ستا لیونۍ فین یم هغه ما زما د کیسو د هیروین په شان ګڼي په دې کې د هغه څه قصور نشته ستا کیسې انسانان په یو په سحر کې گرفتار کړي او خو حقیقت د کیسو نه ډېر بیل وي کله کله د انسان حالات او د هغوی سوچ د یو بل سره سمون نه خوري په لیدو کې څنګه ښکاري ما ته د هغه تصویر خو ښایه اوس خو نشم ښودلې ولې چې کمپیوټر د فران په کمرې کې دی او په لیدو کې ډېر هینډسم دی ښه پرسنالټي ده زما خو ډېر ارمان دی د هغه د لیدو فریدا چرته هغه تا پروپوز کوي خو نه ای ونی شی ویسا هغه خو لازو کتلی هم نه دا سه چرته چا سوک پروپوز کړی دی کولی هم شی لارا هلو هلو ام مریم سره خبره کولی شم جی زه خبرې کوم تاسو څوک زه رکشه هینا خبرې کوم رشکه هینا څوک رشکه هینا جی زه یو رائټر یم ښه لیکواله یې تاسو کومه ډرامه لیکلې ده تاسو خوب او جگنو څه
خوب او جگنو دا خو ردا انمول لیکلی دا نه نه دا هغې اصل رایټر زوی یم ردا انمول خو په دوکې خپل نوم لګولی و ګورې هغو خو ما له پوره پیسې هم نه دي راکړي پلیز تاسو زما هیلپ وکړئ ما صرف دا ویل له تاسو ته فون کړی دی څه مطلب دی ستاسو زه تاسو دپاره څه کولی شم ګورې ما په ډایجست کې کیسه لیکلې وه ردا انمول هغه کیسه ولوسته او ما سره یې رابطه وکړه چې زما ډرامه ولیکه ما د هغوی دپاره پوره سکرپټ لیکلی و خو هغوی په دوکه خپل نوم ولیکو د هغې اصل رایټر خو زه یم کنه ګورئ په دې کې چینل څه کولی شي دا ستاسو د ردا انمول پرسنل میټر دی ستاسو چینل یو داسې شی چلوي په څه کې چې د چا سره دوکه شوې ده او تاسو وایئ چې تاسو هېڅ نه شي کولی ګورئ کله نه کله داسې وشي کیسې یو بل سره سمون وخوري او کله خو یې نومونه هم یو شان دي اوس د دې دا مطلب خو نه دی چې موږ په چا تور ولګو څنګه چې تاسو پر ردا لګوئ دا تور نه حقیقت دی موږ بیا هم څه نه شو کولی دا کشاله د پروډکشن والو ده سر نن د یوې جنۍ فون راغلی و وی چې زما نوم رشکې هینا دی سر ډېرې ناشنا خبرې کولې هغې هغې وی چې ستاسو په چینل چې کم سیریل آنیر دی خوب او جگنو هغه هغې لیکلی دی سو؟ جی سر او هغې دا هم وی چې تاسو د هغې په ضد کې اکشن هم والی ردا انمول د هغې سره دھوکه کړې ده دا د ردا خامخا د بدنامولو سازش دی او تاسو په داسې ګنګوسو باندې باور مه کوئ ٹھیک ده سر او که چېرې دا خبره رښتیا هم ده نو موږ ته د هغې سره څه غرض موږ ته خپل بزنس او خپل ریټنګ څه کتل دي ډرامه چې هر څوک لیکي ولې زموږ ریټنګ څه پکار دی خو سر که په اصل کې داسې وي نو دا د اخلاقیاتو په حق له څومره بده خبره ده موږ له د اخلاقیات نه څه اخیستل دي موږ ته صرف بزنس ته کتل دي جی سر او تاسو ماله د سب برانډینګ په باره کې معلومات راکول او جی سر زه تاسو ته خیم ما یو ریپورت لیکلی دی په دې کې چینل څه کولی شي دا ستاسو د ردا انمول پرسنل میټر دی ګورئ کله نه کله داسې وشي کیسې یو بل سره سمون وخوري اوس د دې دا مطلب خو نه دی چې موږ په چا تور ولګو څنګه چې تاسو پر ردا لګوئ کیدای شي په دې نړۍ کې هم دغه کسې کیږي زورور خلک کمزوري خلک استعمالوي نړۍ هم د اخ خلکو مرګتیا کوي خلک دروغ رښتیا او رښتیا دروغ ګڼي په ژوند کې داسې وختونه هم راځي چې انسان ډېر په زوره تندک خوري ماته د دې تندک نه مایوسه کېدل نه دي پکار بلکې د دې نه سبق زده کول پکار دي ستاسو ډرامه نن سبا ډېره زیاته مشهوره شوې ده ستاسو ته دا اندازه وه چې ستاسو دا ډرامه به سوپر هټ او ډېر زیات فیمس به شي او کیدی شي زما اندازه وه ځکه چې موږ په خواري ډېره کړې وه او خواري مدام ګټوره وي ښه ستاسو د لیکلو شوق کله نو زما د وړوکوالي نه د لیکلو شوق او په وړوکوالي کې به مې د وړو کیسې لیکلې کمې چې په اخبارونو کې خپورې شوې وې چې کله به م راته موقه میلاو شو نو څه نسه به مې ولیکل خو دا اداکارې نه پس موقع کله میلاو شوه دا زما ړومبنې هڅه ده ستاسو دا ډرامه ډېره زیاته ښه لیکلې شوې ده تاسو د دې انسپیریشن کوم ځینې اغوښتی دی انسپیریشن سمې د اصل ژوند نه اغوستې دي او څه زما خپل تصورات وو هم دا رایټران خو کیسې جوړوي آیډیاز ورکوي ډرامه د هغوی په وجه جوړیږي ان شورټ ډرامه جوړېدی نه شي چې لیکوالان ښه نه وي که لیکوالان دې ښه نه وي نو ستاسو کار به هم ښه نه کیږي نو ځکه موږ له رایټران پروموټ کول پکار دي موږ له د هغوی مرسته کول پکار دي چې هغې نور هم ډېرې ښې کیسې ولیکي او داسې رنګه ډرامې جوړې کړي څومره بد ښکاري دا بلا اکټرس ایز ان پروډیوسر خو تاسو کار کړی دی ایز ا رایټر په تاسو مشهورتیا څنګه لګي ډېر را باندې ښه لګي
خلق راته فون کوي مبارکه راکوي او زما ستاینه کوي ان فیکټ خلق راته په ملاویدو باندې وایي چې ستا اداکاري م خولي دلې ده خو ستاسو لیکم ډېر ښه دی او دا په ما باندې ښه لګي ردا انمول ستاسو سره خو به خبرې روانې وي خو اوس مونږ ورځو دمی اړخته د دمې نه پس به راځو او نورې به خبرې کوو ردا انمول سره د دمې نه پس چرته مزئ دا پروګرام د دې قابل نه دی چې مونږ یې وګورو دا رائٹران خو کسی جوڑوی آئیڈیاز ورکوی ڈراما دا ہوئی پا وجہ جوڑی گی ان شورٹ ڈراما بیخی جوڑی دی نشی چھ لکوالان خنے وی دیر را باندے خلگی خلق راتا فون کئی امبارکے راکئی او زما ستائی نکئی ان فیکٹ خلق راتا پا ملاوی دو باندے وی چستا اداکاریم خولی دلی دا خو ستاسو لیکم دیر خد دا پا ما باندے خلگی وقت بدلے دو کہ وقت نہ لگی او اسے ہم دا ٹھول دا قدرت قانون دے چی خو سر خکی گی او بد سر بد بے شک چی آغا نن خوشحال دا او تا جاڑی خو تبا گوری چی سبا تا خوشحال او آغا بد جاڑی زما پا دی کدابی خبرو باندی بیخی باور نیشتے زما واس پا خپل قسمت ہم باور نیشتے پا اللہ خو دی باور شتا کنا وایا شتا دی کنا باور پا اللہ خوز جاڑا ما کنا اس بس کا جاڑا ما خبر لی ما تبا گوری آگئی سربا ممدا سکی گی زا خ خبر ادا السلام علیکم وعلیکم السلام چې د ټول لونه د خپل خپل کورونو شي د دینه خ خبره به بل سوي دا خدا رای کا پیپر ته څنګه وشو خشه و دې میٹھای دې کوم څه نه راغله بس ترور د کور نه راغلی دا د شبانی خبره په خشوا کنه ها ترور خبر کولا چې اوس شوکت ته پاره هم جینای منګه ګورو والا خورا نه میټای خو خنه ده زما اوس تا ده پاره غزه نه خو کیک نشی راتلی چې میټای راغره دنو لګو خورا نه خو مال ده غوی د کور کیک خړل دی او نه میټای بدا خبره ده بچې الګ داسې خبرې نه کوي او کتو کنه تاسو څنګه ستا خور ته پردو په شانتي میټای راولېږله په خپل راتللي خوښ هم نه کړل اوفو هېڅ خبره نه ده هغه مشره ده هغه هسې هم خفه ده زموږ نه په دې کې د خفګان څه خبره ده الکه شوکت دپاره د جمیله نه د شکیله رشته یې غوښتې وې نو مونږ به انکار کړی وې د فریدې بله خبره ده تاسو دواړه دننه ځئ شاباش تما سوزا را پوه کړی چې د وړو د مخې داسې خبرې مکوا سن اور خبره ده و دې قتل کنا د خپل خوخې کار د کولو نتیجه دا دنیا ډیره ظالمه ده قدم په قدم دوکې دی دلتا خدا چې لونه د خپل کورونو شي خدا سو میټایو خوري میټایو خورم زه ټول مړ دی رااله خراب کو د خورجان اړخ تله پکار دی او مبارکي ور کول پکار دی د لور د رښتې معاملې ده لاړ بشو یوی خر وزمان دی شوکت اجز دل تراغله ملاقات مو سرم ونه شو او د شبانه د پاره با داله بواخ لکه بيدې اغست می ده اخې می ده هدا وبره باندې وسکلګي
تاسو ته پرون هم ویلیو کنه چې زه بیزی یم په فون خبرې نشم کولی، ولې ماته بیا بیا فون کوئ؟ فریدا، زه شوکت خبرې کوم. ارسټی خو دې کنه شوکت تو ما ویک ولې تاسو په ټلیفون باندې تنگای سه؟ نه نه سو کوم نه تنگای، زما فینز ماته فونونه کوي. خیر وو چې فون دې کړی دی. آو خیر دی، بس اغه ما تا ته ستا د کلیزې مبارکي مې درکول غوښتل. ها ستا یادو، تھینک یو سو مچ. دې کې د تھینک یو څه خبره ده، پتا خو لګېدا چې ما ته ستا کلیزه یاده وه. اوس بیزی یم، وروسته به خبرې کومه. Realize where we was. Sogdi. Hello? Hello? Oh, ma taasu disturb kho na kadai. Bilkul ukram. Ma taas ta wheel u kana. Sama sar khpal da fan sar khabar kawlo la para team nishte. Wole phone kar de taas ma ta? Yeah, I know. Kho, sa pinzami na tara. Kawle shi mala. Oof. Why? Sa khabar kawal di taas ta pinzami na tuke? ګورئ، په اصل کې زه تاسو پیژندل غواړم. زموږ ترمنځ فرینډشپ نشي کېدی. جینا، د ملګرو په معاملې کې زه خود کفیله یم، ځکه ما ته د یو نوي ملګري ضرورت نشته. ډېرې سپینې خبرې کوئ تاسو، داسې خلک د زړه نه صفا وي. کله چاله دوکه نه ورکوي. آی ریلی اډمایر آنیسټلی. ګورئ، زه لږ مصروفه یم، ځکه خبرې نشم کولی. ولې څه کیسه لیکئ تاسو؟ جی نه، خو آو ډېر ضربه تاسو زما د شپږو قسطونو ناول ولولئ. کله جی؟ بس یو څو ورځې پس به نوې شماره راځي، په هغې کې به زما ناول شروع شي. زه ښه ده، خوشحاله شوم چې آخر خپل لوستونکي باندې د رحم راغی. یو تپوس کولی شم ستاسو نه؟ جی تپوس وکئ. رشکینا هغه داسې څه شی دی چې تاسو په لیکلو باندې مجبوره کوي؟ څه سوچ کې پرېوتئ؟ هلو، سوچ کے تو نا حسنا سو خودی وہ میں کنا سنا سیدا مور در تک گئی راشا روٹے اخرا بیا چر تپ سوچ کے کہنا نے ارمانو نو یا وان خیم خاموش یا ما یا او خیم ہے سوک می وای پٹا شانتی کی سایا مزا زدہ سنگ ویم چی ما سلی کلو تا مجبورا کئی ضرورت مجبوریانی او محرومیانی ہم دغش زو نما دیلی کلو تا مجبورا کئی خدا زو چا تا ویلے نشما شیریار احمد دا غنی چې ډیره مالدارا هنرمندا او د ډېری لوی کورنۍ سره تړون لرما په جهازونو کې سفر کون کی جی نه خدا زو هغه ته څنګه وایم چې زه خو کله د خپل خار نه بهر ته نه یم تلی ما خو چرتا د ریل سفر هم نه دی کړی شیریار ته څنګه وایم چې زه یو وړې شاندې مالت کې اوسیدونکې معمولي غونته کې جینۍ یم رښتیا څنګه ووایم هغه خو د هېڅ نه هم نه دی خبر او کله به خبرېږي هم نه هر یو منزل ته
بلتن دخلنا زائر غما تسخاري چه او تم جوا خبر کوما آغا د جمیلی سخرګنی نفون راغلو ها آغوی دو میشت پس نیټه غواړي هم زه خو دې فکر وړی یم چې څنګه به کېږي دا هر څه قرض به اخیستل وي مونږ لا ما دا سوچ کو چې د مالت کمیټي والا ښځه ده که نه د هغې سره خبره کوم د ودونو خو دومره خرچې وي کیدای شي چې هغه څه بندوبست وکړي زه به هم په دفتر کې د چا سره د قرضې خبره وکړم فکر مه کوه هر څه به ښه شي خبره واورئ هغه اپا کره به ځوکه نه مبارکی له نو د هغې سره د قرضې خبره وکم څنګه خبرې کوې ته د هغې د خپلې لور واده دی سل خرچې وي پریشانه کېږه ما څه نه څه بوشي انشاءالله او زه وردم لږ شان مانځه دپاره په واپسۍ کې به سودا راوړم د انتظار وختونه تیر شو آخر ستاسو ریپلای راغی ستاسو نوم په خپل فون باندې ما دومره ځلې ولستی دی که نه ویلی نه شم که تاسو ډسټرب کیږئ نه نو کول وکم نو آی ایم بیزی تاسو فری کله یې زما فریکې دل ګران دي دومره کارونه مه کوئ په صحت باندې بد اثر پرېوځي تاسو ته زما د فکر کولو عجت نشته زه خپل خیال ساتلی شم ما ته ستاسو فکر کول ښه ښکارېږي دا څوک درته دومره میسیجونه کوي شازیه ده څه وایې هغه هغه د نوټس جوړولو په هکله هغې ویلي وو تپوس یې کوو چې سهار به یې راوړې هغه به د اپا په واده کې راوبلې او ضرور به یې رابلم ښکاري چې تاسو بیا مصروفه شوئ هیڅ خبره نشته زه به تاسو نوټ ډسټرب کوم نه کما ته کمی جنۍ سره واده کول پکار دی نو هغه هم دغه جنۍ ده خو خبر نه یم چې دا به ما سره واده کول غواړیم او که نه خبر نه یم چې زه به د هغې په معیار پوره پرېوځم او که نه هیڅ خبر نه یم چې د هغې خاندان څه وکم هغې سره خبره وکم نو څنګه او که نه کومه نو یېرېږم چې چېرته وی نه بیلم السلام علیکم جی هلو رشکی هینا څنګه یې تاسو خیم ستاسو د ناول خو ډېره ستاینه وشوه ډېر فونونه راځي د خلکو د صفتونو لوستون کې ډېر خوشاله دي تاسو ته اندازه وه چې ستاسو ناول به دومره نوم وکړي زه اوس اندازې نه لګوم بالکل بالکل اسې د دې نه پس پم تاسو یو ډېر زبردست قسم ناول لیکئ کوشش به کوم زه هغه ما تاسو ته ځکه فون کړی و چې زما منی آرډر راولېږئ تاسو او ضرور ضرور ما دا سوچ وکړو چې ستاسو پیمنټ زیات کړو که سیوایي کوي نو ښه به یي خو به د لمونږ زیاته وو اوس تاسو زموږ د ډایجسټ مشهور لیکواله چې جی خازو فون اکدما د الله پامان د الله پامان دې ته خو زره ولګی دی یو ناول یې څه مشهور شي چې د ډایجسټ د لیکوالي خو اندازونه بدل شي مونږ ول نوم ورکو او بیا مونږ ته سترګې ښیي دا خلک جی زه بخنه غواړم خبره هم دومره مهمه وه
چې خبر می در نکړو راغلم. حالا دا تاسو څنګه خبرې کوي؟ ستاسو خپل کور دی؟ خورې هر څه خو ټیک دي کنه؟ آو آو ورسه ټیک دي، د الله پاک شکر دی. بس زنن تاسو له یو خواست لراغلی یم. څنګه خواست خورې؟ ګوري مونږ به غلط نه ګڼې، مونږ له د جمیلې رخصتی روانه هفته کې پکار ده. سهر خود تاسو سره خبر وشوه؟ تاسو دا دو میشتو وخت وخته او اوس داسې ناساپه؟ خورې اصل کې خبره دا ده چې زوی مې په سعودي کې نوکرۍ له درخواست ورکړی و، اوس ویزه هم راغله او په دې میاشت کې تلل دي. خو خورې په یوه هفته کې انتظام کول ډېر ګران دي. وروره ته زموږ په مجبورۍ هم پوه شه کنه، مونږ له ستاسو نه هېڅ نه دي پکار، څومره چې ستاسو توان دی. ګنې جومات کې ساده نکاح وکئ او رخصتی راکئ. ګورئ سوچ پې مه کوئ، زه خو دا ګڼمه چې دونه ښه نوکري ستاسو د ماشومې په نصیب میلاو شو هغه ته. که دا موقع ضایع شوه نو خدای خبر چې بیا به دونه ښه نوکري میلاوېږي او که نه. ټیک ته خورې، څنګه چې ستا خوښوي مونږ به د خپل اړخ نه پوره کوشش کوو او پوره انتظامات به کوو. که چېرې څه کمی پاتې شي نو چې خفه رانه نه شئ. انور وروره تاسو څنګه خبرې کوئ؟ مونږ په تاسو هیڅ بار نه اچو، بس چې هر کار په خیر خیریت سره وشي دا به ښه وي. آمین ثم آمین. هلو هلو رشکه هنا، زریدان مول خبرې کوم. تاسو نو اخیرو فون وکوم؟ آتا نن څه ضرورت را پیښ شو؟ دومره په خپګان ولې وې؟ تا چې کوم سکرپټ لیکلې وو په هغه کې ما ډیر زیات ایډیټینګ کړی وو. بالکل مې چینج کړی وو ستا سکرپټ. او تا خو راته ویلو چې په خپله خوښه باندې پکې چینجز کولی شي. ما پوره سکرپټ د بیان لیکلی وو. څومره په ښه توګه تاسو په خپلې دوکې پرده اچوئ، خو زما ستاسو په یوې خبرې هم هیڅ باور نشته. ها په غوسه کې ته ګوره رشکې هنا، په دې فیلډ کې هر څه کیږي. هر څوک خپلې ګټې ته ګوري. نو ځکه چې موږ زړې خبرې هېرې کړو او مخ پر وړاندې لاړ شو. ما له تاسو سره هیڅ خبره نه دي کول، ولې فون کړې دی تاسو ماته؟ راځه چې د مطلب خبرې لرا شو. زه په تا باندې یو بله ډرامه لیکل غواړم او دا ځل به ستا پیمنټ هم زیات وي او هغه هم اډوانس. رښتیا چې سجادو دی ستاسو په قلم کې چې د خلکو په زړونو باندې اثر کوي. تاسو به چې کوم ډراما سیریل لیکئ کنه سوپر هټ به وي. هغه د فریده میډم یو بله کیسه خپوره شوې ده. په کیسه کې د ټول نه د بد هلک نوم یې شوکت خودی دی. او دا کیسه خپل رور ته واوروه چې د هغه د سر نه د فریدې د عشق پیریان لري شي. د څومرو پیسو ویلو هغې؟ وی 5 لکه به درکو. ته به لیکې کنه زموږ د پاره؟ جی جی ضرور به لیکي. ټول کورواله مې غواړي چې د دان ملک په لاسونو کې بیا ولوبېږم. خو دا وخت موږ ته د پیسو ډېر ضرورت دی چې هره فیصله کوې نو په هغې کې د خپل کور حالات ضرور مخې ته کېږي.